بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس 11 يولسم نمبر درس المهن كسبنا. المهنة كسب توي أو المهن كسبنا. أستاذ تلميذات الأستاذة أستاذة خزينة ده أو تلميذات ازدكون كدي خپل منځ کې البته بحث کوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذة ورتوي نتحدث اليوم نن بخبرك عن المهن د كسبوننا. فإذا ورتسوي لو سمحتي بمهرباني لمخي كي جازموي ما معنى المهن؟ المهن تسمعنا يعني كسبونا تسمعنا. المهن جمع مهنة. المهن جدي دا مهنة جمع دي وهي حرفة أو دا يو كسب دي. شكيلة ورتسوي أريد أن أكون رسامة. زغوارما چه رسم كون كيا رسامة جوڑشم. أرسم مناظر جميلة چه رسم كوما خيستا منظري. الأستاذة جميل جدا ديرخ يا دير خيستا. سيدات صورتوي أنا أحب أن أصبح خياطة. زغوارما چه خياطشم. خياط عربي كم خياط. هدا ورتسوي أبي يصنع الأبواب. زما پلار دروازې جوړوي و او يعني نور شيانم جوړوي. سلمى أخي يصلح السيارات. زما ورور موټر جوړوي. بشيرة سوي أختي تحفر في الخشب. دا حفر الخشب داسې یو فن دی، حرفه ده چې لرګي داسې میده کوي وبخې سوري کوي او خط پرې لیکي لکه د کټو ډیزاینونه وغیره ډیزاینونه چې جوړې کړکیو کې. نو د دې ورور چې دی اختي تحفرو، خور مې چې ده هغه تحفرو کندې وباسي. څو لفظ ورته استعمال کوم پښتو کې نه پوهېږم. فی الخشب په لرګیو کې نقشونه به ووایو. استاده ورته څه وایي اشکرکن جمیعا علی مشارکتکن. ستاسې ټولو نه مننه کومه چې برخه مو واخیسته. چې دلته به یې لیکلي وي معنا کې حکاکي همغه نقشونه دی. معاني الكلمات د کلماتو معنا. المهن جمع مهنه وهي الحرفه. د مهنې جمع ده او هغه یو کسب دی. مناظر مشاهد جمیله ښایسته منظرې للنظر د کتلو لپاره. تحفر تنخش في الخشب يعني په لرګي کې نقشه وباسي أي ترسم فيه او په هغې کې رسمونه وباسي. اصلا حفر کیندلو ته وایي لکه کنده چې مونږ کنو کنه په ځمکه کې. التدريبات. التدريب الأول أجب عما يأتي. لاندې چې څه راځي د هغې جواب راوړئ. عما يتحدث هذا الدرس. دا درس د څه په اړه خبرې کوي؟ عن المهن د کسبونو په هکله. من يرسم المناظر. مناظر څوک رسموي؟ هلته چې د چا نوم دی همغه به واخلئ. من يصلح السيارات. د چا وبخښئ څوک موټر جوړوي؟ هلته یو کس یوه جنۍ وه چې بشیره وه که څوکه د هغې ورور نو همغه نوم به والئ. من الذي يصنع الأبواب. دروازې څوک جوړوي؟ څوک چې جوړوي همغه به والئ لکه د چا ورور اخو فلان او اخت فلان. من تحفر في الخشب. په هغه کې څوک نقشې اچوي په لرګو کې. دا به زه جواب پیدا کړم. اخت بشیره د بشیرې ورور. دویم تمرین ته ځو. التدريب الثاني وفق بين الوظيفة والعمل كما في المثال. دا وظیفه او دا کار دی. کوم یو چې په دې وظیفې کې کوم کار کیږي همغه سره یو ځای کوي. المهندس العمارات. عمارتونه دي کنه. عمارتونه باندې څه کوي؟ یبني العمارات. عمارتونه جوړوي، بلډینګونه جوړوي. الرسام. رسام یا رسم ویستونکی څه کوي؟ هغه البته لاندې وي. الرسام يرسم الصور. عکسونه رسموي. او بل چې المهندس او الرسام ختمه شو. يصلح السيارات پاس دی هغه بلندې. الطباخ يطبخ الطعام. ډوډۍ ترکاري یا خوراک پخوي. رجال الاطفاء
اطفائیه دلته ورته اطفائیه وایي که نه، فایر بریګیډ چې کوي او اور چې بندوي، اور چې مړ کوي. یطفئون النار اور مړ کوي. المحامی وکیل، مدافع وکیل چې وي. یدافع عن المتهم، متهم چې وي په چا چې تهمت لګېدلی وي د یو جرم د هغه دفاع کوي. المیکانیکی مستری چې د هغه پاس ذکر شوی، یصلح سیارات موټرې جوړوي. التدريب الثالث دریم تمرین. استعمل الكلمات الآتية في جمل مفيدة، لاندې کلمات په ګټورو جملو کې استعمال کړئ. النجار، دا جملو کې استعمال تاسو کار تاسو باید هغه کوي. النجار يعمل في مهنة جيدة، نجار یو ښه حرفه کسب کې کار کوي. الحداد، انا احب الحداد، زه آهنګر سره مینه لرم. السائق، السائق یجلس فی سیارته، دا یو جمله ده، داسې چندانې جمله نه ده خو زما ذهن کې نه راځي. ډرایور خپل موټر کې کیني. الخیاط یخیط الملابس، خیاط جامې ګنډي. البقال، بقال لکه چې هم دی دکاندار ته هم وایي که نه، کوم چې دکان کې وي. البقال یشتری و یبیع، اخلي او خرڅوي. التدریب الرابع څلورم تمرین. کدی کې غلط شوی او متاسب یې ولټوئ. اقرأ الجمل الآتية ولاحظ، لاندې جملې ولولئ او ملاحظه کړئ. نصب الفعل المضارع بأن، دا هم د نحو موضوع ده. ان چې دی فعل مضارع منصوب کوي، یعنی هغه پیښ پرې نه وي. دا وګوره اکونو اکونه شي. اريد ان اکون رسامة، که دا اريد د ان نه وای څه به م ویلی اکونو رسامة. دا اکونو چې دی دا نون د پاسه پیښ چې دی دا په نصب هغه رفع وي، دا اوس په نصب بدل شو. نصب یعنی د فتح باندې. اريد ان اکون رسامة. اصبحو خیاطة، جوړېږم خیاطه، خو ان چې پرې داخل شو د رفع په ځای د پیښ په ځای دا زور پرې راغی. احب ان اصبح خیاطة، غواړم چې جوړه شم خیاطه. ابي يحب ان يحفر في الخشب، پلار مې خوښوي چې په لرګیو کې نقش وباسي. التدريب الخامس. حول الافعال الآتية الى صيغة المتكلم كما في المثال، لاندې فعلونه چې دي د متکلم صيغې ته بدلې کړئ. دلته داسې دي چې اخي يحب ان يرسم، زما ورور غواړي خوښوي چې رسم وکړي. انا احب ان ارسم، زه غواړم خوښوم چې رسم وکم. نو دلته نور خلک ذکر کوي چې هغوی غواړي دا وکړي، مونږ وایو چې زه غواړم دا وکم. محمد يفضل ان يقرأ، محمد بهتره ګڼي چې ولولي. انا افضل ان اقرأ، زه بهتره ګڼم چې ولولم. فاطمة ترغب في ان تطالع، فاطمه لیوالتیا لري چې مطالعه وکړي. انا ارغب ان اطالع. شاکر يريد ان يسافر، شاکر غواړي سفر وکړي. انا اريد ان اسافر، زه غواړم چې سفر وکم. هدى تريد ان تحج، هدى غواړي چې حج وکړي. انا اريد ان احج، زه غواړم چې حج وکړم. التدريب السادس شپږم تمرین. حول الجمل كما في المثال، دلته هم مثال دی. يحب محمد ان يتعلم، محمد غواړي چې زده کړه وکړي. يحب محمد التعلم، محمد چې زده کړه خوښوي، یعنی دا فعل په مصدر بدلو. تحب فاطمة ان ترسم المناظر، فاطمة تحب الرسم، رسم خوښوي. يرجو شاكر ان يخدم الوطن، شاكر يرجو خدمة الوطن. أنا أحب أن أسوق السيارة، أنا أحب سياقة السيارة يا سواقة السيارة. تحب فاطمة رسم المناظر، ده منظر رسمي خوښيږي. التدريب السابع. أنا أحب أن سواقة السيارة، زه د موټر ډریوري خوښوم. ورپسې چې تمرین دی. انظر إلى النقط الثلاثة الملونة باللون الأحمر، علامة الحذف ما تخو سور رنگ سره چې نخکاری دلته. أبي يحب أن يصنع الآن، دغه نقطې ښیي. درې نقطې خو نه دي، عموما دا باید درې نقطې وي، دا ډېرې زیاتې دي که نه. أبي يحب أن يصنع الأبواب، و یعنې زما پلار
خوښوي چې دروازې او عموما موږ لیکو وا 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 نور همداسې شیان چې وي لکه ETC چې انګلیش کې وي او وا په عربي کې وي. اخي يحب ان يصلح السيارات ورور مې خوښوي چې موټرې جوړې کړي. التدريب الثامن الذخيرة اللغوية د لغات الذخيرة کې څه دي؟ المحامي مدافع وکیل ته وایي. المذياع رادیو. الاذاعه رادیو ته وایي. المذياع کولی شو هغه سټیشن چې هغې مایک نه خبرې کیږي. الطبيب ډاکټر. النجار نجار. حداد آهنګر. الفلاح دهقان. الاطفاء رجال الاطفاء د اور مړ کولو سړي یا ګروپ چې وي الاطفاء مړ کولو ته وایي البته د اور بندول. العامل کارکوونکی. الجندي عسكر. الصياد ښکاري. الواجب المنزلي کورنۍ دنده. هات 5 جمل مفيدة مستعملا فيها ان من فعل المضارع. 5 داسې جملې راوړه چې ان پکې د مضارع فعل سره یو ځای شوی. اريد ان اتكلم معك بالهاتف. زه غواړم تاسو سره په موبایل یا په ټلیفون خبرې وکړم. ان اتکلم اوس فعل مضارع نه مخکې ان راغی نو ان اتکلمو بیا نه راځي. اريد ان تأكل معنا. غواړم ته موږ سره خوراک وکړې. ان تأكل معنا نور تاسو را جوړ کړئ. که بیا هم څه خبره وه نو انشاءالله ما سره اړیکه ونیسئ. زه مو خدمت کې یم. نن لپاره هم دومره درس بس دی. الدرس الثاني عشر بله ورځ لولو. نكتفي بهذا القدر من الدرس ليومنا هذا ونلتقي إن شاء الله في الدرس المقبل وإلى اللقاء القادم. أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.